او دویم دشمن د انسان شیطان دی. د شیطان تصرف در کوم حدا؟ د شیطان تصرف در دې حدا پورې دی چې شیطان انسان ته ګناه شایسته کی، شیطان انسان ته ګناه سپک کی، شیطان انسان ته ګناه خوږه کی، او شیطان ګناه انسان ته ګناه آسانه کی، او د هغې شیطان په دوکه باندې انسان په ګناه کې راس. امام غزالی رحمه الله لیکلی دی شیطان داسې دشمن دی چې نه رشوت قبلوي، شیطان داسې دشمن دی چې نه د سړي عاجزي مني، او شیطان نه په زاریو باندې سړی پرېږدي نه په عجز باندې سړی پرېږدي، در هغه وخته پورې په سړي باندې پسې دی چې در سو انسان په ګناه کې مبتلا کړی دی. او د شیطان تصرف دا د ګناه د شایست او د ګناه د خوږوالي او د ګناه د اسانوالي دی. ډېر ځله شیطان انسان ته ګناه را مخته کی. د درواغو مسله ده چې کوم څوک درواغ وایي دا د منافق علامه ده، چې کوم څوک درواغ وایي دا د هغې د زندګۍ ګناه کبیره ده. لیکن شیطان ظالم د انسان په دماغ کې په یو معامله کې درواغ ورواچي، او چونکې یو طرف ته ګناه کبیره ده او د مؤمن ایمان د دې ګناه کبیرې کولو اجازت نه ورکوي، لیکن شیطان ظالم یې ورته اسانه کی. او یاره دې ګناه کې خو پلانکۍ حکمت دی، په دې کې پلانکۍ ګټه ده، دې کې خو ستا فایده نشته، په دې کې خدا فایده ده، په دې کې خدا فایده ده، په دې کې دا فایده ده. د هغې فایدو په خاطر باندې هغه ګناه سپکه کی، در هغې وخته پورې چې هغه سړی په ګناه کې اخته سي چې د الله تعالی د طرفه د درواغجنو کوم لیشت راځي، د هغې بنده نوم په هغه لیشت کې په درواغجنو کې ولیکل سي. کله کله د تجارت مسله راسي، لکه زموږ استاذ عرف دی نه، یو مسله ده هغې کې ښکاره خبره رشوت دی، او رشوت ګناه کبیره ده. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پر رشوت ورکوونکي او اخیستونکي دواړه به د الله تعالی لعنت کی. لیکن شیطان ظالم چې د رشوت ځای راسي ده ته اسانه کی. او یاره نن سبا خو کاروبار بغیر د دې څه نه کیږي، یا به دا شی ورکوې کنه نو کاروبار پرېږدي. او چونکې په دې باندې ټوله معاشره اخته ده، او په دې باندې ټوله تجارت اخته دی، او په دې باندې د تجارت خلک ټول اخته دي، او نن سبا زموږ په عرق کې بغیر د دې څه کاروبار نه کیږي، در هغه وخته پورې ورته اسانه کوي، اسانه کوي چې در څو پورې دی پر رشوت ورکوونکي کې دستي شمار کی، چې در څو پورې پر رشوت باندې نه دی اخته کړی، در هغه وخته پورې دی نه پرېږدي. نو رشوت او دغه رقم درواغ او نورې ګناوې دا شیطان په دې مکر باندې سړی په دې اخته کوي چې شیطان وده ته دا ګناه کول یا سپک کی، یا اسانه کی، یا ورته خوږه کی، او یا ورته شایسته کی.